په وخه دی خو لکه ځان سم شهید کړی دی تو ایستکه خېټه خو هغه شان زړه په زړه خالی دی دا ولې کشر د ذاتي مشره یا خدای داته کشر دن ته خودونه کچا کاکا یې دا څنګه ته تی مشره بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروگرام د یتیم اواز سر اعظم ستاسو د اخلاص خادم الیاس سہارا قدرمند راغلی او تلاش ته په تلاش کې شمشی خان ته د مکرم خان مرحوم په کور کې مکرم خان مرحوم د بچانو د غمونو او د دردونو یو ډک داستان د نن نسمو د وړاندې د اخلاص په پرده موږ ستاسو سره شریک کړو نن د خوشحالۍ ورځ ډیره زیاته په دې ده چې یو طرف ته خو ماشاءالله درې مبرخه ده بل طرف ته اختر دی د اختر ډیرې زیاتې خوشحالۍ دي او ماشاءالله اختر ماشومانو تیر کړی هم ډیره زیاته په ښایسته طریقې سره دی تاسو ته به لږ ډیره اندازه د جامو په ایزارونو هم شوي خو ډیرې زیاتې لا تعداد خوشحالۍ په دې کور کې نور څه دي هغه هر څه خو به ګورو په دې پروګرام کې د ټول لړومبې د کور هغه تیر داستان نه یو وړه غونته برخه ګورو چې کله ډومبې ځل موږ دلته رالو نو د دې کور او د دې بچیانو حالات څنګه وو د هغې یو وړه برخه ګورو بیا به انشاءالله په نوي ژوند نوي سهار نوي سفر او نوي اختر خبرې کوو زمونږ سره اوسئ سم دې پاس کو سره وجه ده سبا په خپل روزه ماتو په خپل پښمنو کولم خو غریبای د وژنه پرې خاړو خلکو پلاری سکول وو چې پلاری دې نو څوک څه سکول وای خارمد پروگرام نمبر 247 د دریمې برخې سره یو ځل بیا تاسو په درون خدمت کې حاضر یو هغه کو دا سلګو په بدل کې بچانو لتا سره ولې غلې 583468 روپے هغه پیسې باندې سوشل نو بچانو سمره ژوند بدل شو کمی سختي کمی دردونه کم تکلیفونه چې تاسو لیدلی په دې کور کې د روټۍ د ترکارۍ د کپڑے د پایزار د تعلیم ډیر زیات تکلیف وو نن هم ماشاءالله دوه درې ماشومان د اختر خوشحالو لتلی دي د کور نو بهر دی هغه خو په موقع نشته خو بهرحال دا کم چې ناست دي دوی سره به خبرې کوو د خپلو خویندو سره به خبرې کوو ځکه چې په دې کور کې زموږ دوه خویندې کونډې دي او دا بچیان د دوی سره موجود دي ماشاءالله ډیر زیات د خوشحالو اختر شروع کوو د کاکیانو د اختر نه او د نوي ژوند نه بیا به انشاءالله پروګرام مخ په وړاندې بوزو تاسو نوم دی بلال بلال صحیح می وی آو سمې صحیح وی نوم می صحیح وی ادا نور خبرې می غلطه وکړې نه ما څه وی نور می څه خبرې وکړې مې تاسو اختر نه وی دی او سم خپل اختر دی کنه آو دا اختر و څنګه و دا غټ صحیح سم صحیح دی آو دا غټ اختر کې خلک څه سکي وخی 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 تلک برګور ما تا په وخه دی خو لکه ځان سم شهید کړی دی تو ایستکه خېټه خو هغه شان زړه په زړه خالی دی دا ولې وخه دی ډیری خوړې او سمې ډیری دا یو کاکې را تخکاری کې دی خو زما په خیال به خو کې غاښونه میستې ته دي چې دوه غاښه یې به کې ایستې کنه سکول ته ځای بچو چوم کې دریم کې دره ته وایي کنه چې ماشاءالله دومره ښکلی اختر او هر څه بدل شو نو هغه کاکاګان چا چې پیسې را لګېږي هغوی ته څه دعا کوي څه به ورته وایو تاشنم دے ازرا ازرا دم رخ کلی جامع و پیزارو نا تخو لگ ودرے گاغا کاکا تخپلی دختر جامع و خیواتای جامع می سنگ دی چی تاوی نی پاس پاس شاوا وی کاکا دختر جامع می سنگ دی تا پوستیو کا اختر جامع دیری مزیداری دی خو آغا کاکا برا تا بیاد اخپل تر پوی خد دونو مزیدار پیزار او دانور و ماشمان سر خبری کو تاشنم دے بچو حبیب آتس کل تزے چونکے پینزم سبا بچو خپل اختر باره کې کور باره کې د کوم خسته خسته جامع چې زینم د کاکیانو دای و خو بیخي خبرې نه کوي دومره غوخه خوړلې دوه غاخه خیست دین وس پاغي باندې خبرې منې شکولې سبا بچو دا نه اختر جامع یو پیسې تر له جامع پیسې راغست نور کور کې څه زنم ګرځي او بچو پوره شو سه دعا غانې وکړه خپل ترونو ته تروریانو ته چا چې پیسې را لګلې په دعا کې میاد دي سبا ته وای وای کامیاب تاسو نوم دی بچو اکثر اکثر سکول ته ځي سوم کې وم کې وم کې ماشا الله ته په سوم کې پینځه نو دا خو کاکا داستانه څنګه مخ کیده
تو څنګه دینه مخکی دایره کشر د ذات مشره یا خدا یا ذات کشر د ته خودونه کچ کاکا یی دا څنګه ته تی مشره خدای خو ګورو بچو خطر څنګه تیر شو صحیح صحیح خدا کو چې ماشاءالله کمی جامع تا ته ما تخکاریږي نو ته خپوې پټولو کې خاصته جامع تا اغستې کولې وخت ا ایزار دی اغستې نور څه په دې کور کې بدل شو بچو ای سیراله ډیری کلهګي ډیری مالداران شو سونو پیسې راغلی سمې ډیری پیسې راغلی اختر لې دسی مزیدار ګلونه کړی خپل ترونو تروریان ته بدعا کو سب ته وای بچو الله دې خوشاله ته سوې بچو مدرسې ته سو مس پاره اوله درجه کې ماشاءالله اوله درجه کې لم کې کتابونو سنیم ګلتیا واغه پوره شو بچو الله دې سو کتابونو واغسته دا اعلانې درجه چې کوم کتابونه هغه نو واغست ټول پوره شو سکول لباس کړه شپه کومه پر میلو ته دیوس پوم ته شي اوس په وم ته شي لکه سکول مو یو اله مم کې نه نه ام مدرسې اله مم کې سونو خنه اله مم کې بچو میاش په میتی میاش شو لکه دا پروګرام نه بعد میلم شروع کړه څه څه به کور کې بدل شي بچو سبب هر څه به بدل شي مجھے کم سبا خواہ داغی نواز خد جون تیری جنگا کپڑی مختر لاغستی پیزار مغستی تاس جو مگلہ کم اگو آغستی داغی نمگا پیشو دار سکو اگو اس خود ترکاریان نوار سارا تغشو تکلیپونو ختم شو سدو آبا کاؤ بچو کم خوال کو چیم رستی اکلے خوش آلکی طول مربی پی دعا کی یاد ساتو آمین اللہ دے خوش آلکی واللہ تعالی چی سو خوش آلکی نو بیا آغا خوش آلائی نختمی دن کی بھی خور اسلام علیکم خوره درته تیر ځل چې موږ راغلی په هغه ژوند او په دې نننې ژوند کې څومره پراخ دی ماشاءالله شکر الحمدلله سره ښه برابر دی ژوند ډیر ښه شوی دی ماشاءالله واړم ښه شوی دی ښه جامه په ځای هر څه ښه برابر دی او د څه په کې د سالانو د غار سم برابر دی قرمون دلته کې سره ضروري خبره شریک کما الحمدلله ثم الحمدلله د پروګرام نه بعد زموږ یو ورور دی ریاض بای او هغه پیسې راولې غلې دې خورې د پاره دوی دا پروګرام یې کتلی وو او په هغې پیسو باندې دوی ځان له په خپله خوښه باندې بیا دا غوا واغسته نو الحمدلله ابل ځل چې موږ راغلي د دوی وینا هم دغه وچې د ترکارۍ ډېر غټ تکلیف وي بیا په داسې علاقو کې بچیانو ته په داسې موسمونو کې چې خپله غوا وي لنګ وي هغه بیا د وخت دوه درې سو روپۍ وکړي نو خورې خبره وای پی ماستا شوملې دا په کور کې شي هغه ژوند د ډېر حده پورې را آسان شي نو ریاض بای ستاسو غوا به تاسو دا وخت د اخلاص په پرده باندې ګورئ کومه چې تاسو رالیږلي وو د خوریانو له د بچیانو له الله تعالی دې تاسو له دې ډېرې زیاتې بدلې درکړي هغه هم را رسېدلله خورې یو څیز ماته بل ښکارېږي بل ځل چې زه راغلی وم نو دا دیوالونه هم ډېر خړ پړ در دی پیسو د وجې نه سپا شو که نه تاسو سچونې مونې لیون هم وکړه او د اختر دې دپاره هم تیاریانې کور کړ رنگونه دا خټی مټی دا چونې پی د پاسه دا ګوتې خپلې لګولې او دا په خپل دا کړې خ کاریګر خو یې ماشاءالله کوم ډېر خپلې کړې دې څنګه کور هم سې کړې دا خټو کور دین کاو نو سو خټې پکې نه کوم کار نه کیو رانی بس د خټو کورونه خو ډېر خایسته دا خو ډېر یې خو مې چې بیا پاکې دغه شان نه څنګه چې پاک کړې لکه د پروګرام اثر پرې دی والونو باندې مو شو ماشاءالله دا پکې سپین شو ډیر خسته دغه سره غره دی ماشاءالله خدای پاک دې هر چلو عمر او عزت نو ورکی دا اختر هم څنګه تیر شو غره ماشاءالله شکر دې ډیر خطر شو واړو خ پدای کیو خ جامې پازار هر سم لغستو و سم له ماشاءالله هر سم پوره دی کنه هغه ډاکټر لوی لوی مبارکای بخپلا غیرونو خويند لنو ورکی چا چې مرستي کړي شکر نو ودی مبارکی بوله ورکو دغه زمګر طرفه ځانته دې منظور کړي هر سړی ته خخوره دار ته کوم پیسې چې راغلي وي یو خو جو تاسو له ریاض رو در په غوار اغله په نورو پیسو باندې تاسو څه کړی دي هغه پیسې موږ د دکان سره دغه کړو چې سامان پکې راوړو لکه تاسو له موږ خرڅو لکه ګټه واټ په تاسو در کوو تي څه دکان خوره نو چې کبال بار راوړو کرا چې سامان کرا چې نه کبال سامان نه وړي 100 روپۍ مل ورکړي دا سلو نیم لکه سلور نیم لکه روپۍ مغول ورکړي خخورې دار ته وای چې سلور نیم لکه روپۍ تاسو په روزګار کې بند کړي د غوا د پاره تاسو ته سونه پیسې درکړي د غوا پاره دا پنځه کم یو لکه روپۍ راکړي هم په غوا کې ورکړي او سلور لکه سلور نیم لکه روپۍ غو دکان کې بند کړي دنه مخکې تاسو ته شل زر روپۍ بیا هم ملاو شوې کړه ملاو شوې راته خرمند څنګه چې تاسو ته پروګرام لومبای برخه کې وې د خورې لګاله 583468 روپۍ سلور نیم لکه روپۍ د ورور سره بندي کړي په کاروبار کې
95000 روپے دی ته د غوا د پاره میلو شوی 20000 روپے دی ته مخک کیش میلو شوی د بچانو چې کوم خيسته کپڑے او پیزارونه تاسو وینئ ډیر خيسته اختر وینئ دا غي د پاره ته دی زمونږ سره 23468 روپے پاتې دی 30000 سلور سوا آتش پېته روپے نو 23470 روپے وته ولا کو خوره دا 30000 سلور سوا او یا روپے چې تاسو کوم زنګ سره پاتې وي داونی سي تاسو مطمئن نه چې تاسو حق تاسو پیسې تاسو پورو پورو رسیدي مونږ او ډیر ته خوشاله وړم ته خوشاله هغه مسافر رونه اعظم خويندې خورې دا غوي ویزې خراب شوې دلته کې په ملک کې بندي اجازه نه بندي لاري بندي دي بیماران دي چا مور پلار بیماران دي سو کار زمند چې الله تعالی ور نیک او صالح اولاد ورکی هغه د داسې خويندونو مونږ له دعا کوي تاسو زمونږ د بچیان ټول هغه خلکو ته په دعا کوي څه دعا بو ته کوي تر کم حد هم په دعا کې یادي ماشاءالله مونږ ته هر ماخم وړو مې وته چې دعا وکړي د مسافر ته ټول زمونږ سینداته دغه کړه دي هغه د پاره دعا وکړي چې کاروبار باندې کې چې اوسې بيماري دغه هغه ته دعا وکړي الله پاک شفا نصیب کړي ها قرمن ورزو د هغه ور سلام تاسو ملاقات کوو چا سر چې سلو نیم لګ روپے دی بچانو انویسټ وی دي تاسو هم د ځان سره بوزو زمونږ سره اوسئ ها قرمندو بچانو نو یو جوان هم تاسو لیدو زور جوان هم یو وړه غونته کې برخه تاسو لیدو الحمدلله میر عالم رو سره ناس یو کم چې د ډېرې مودې راسي دا روزګار کوي جون مخ په وړاندې بوزي خپل بچانو له حلاله مزدوري کوي کمی پیسې چې دوی ته میلاو شوې دي 4,50,000 روپۍ د هغه بچانو کم چې ډېر زیات مستحق وو ستاسو د خیرات زکات عطیات او صدقات الحمدلله ستاسو هغه پیسې هغه بچانو ته رسېدلې دي میر عالم رو نه پوښتنه کوو چې دا پیسې په روزګار کې خو ماشاءالله دوی سره ډېر زیات ایټم دي یو ښه روزګار دی په سکه بندې کړي دي په کومه طریقه بندې کړي دي په سبې اسپانې به د بچیانو مزدوري ورکړي او د دوی د ژوند به د خپل بچیانو سره په کومه طریقه یو شان مخ په وړاندې بوتلو کې خپل هر ممکن کوشش کوي السلام علیکم وعلیکم السلام جی رلان صاحب درته وایي کې 4,50,000 روپۍ چې تاسو دغه بچیانو د طرفه میلاو شوي دي د اخلاص ویلفیر ادارې د طرفه دغه بچیانو چې کوم حق هغه باره کې بسوی دی پیسې سمره وخښ او کم روزګار چې تاسو دی په دې کې ول تاسو په کم سوچ باندې باندې کړی دی او دوی ته په منافع په کومه طریقه میلاویږي یعنی تاسو ته به حساب کتاب او د دې تاسو څنګه خپل اګریمنت خو دوی سره اتفاق هم څنګه کړی دی خو د دې خو زما سره 4,50,000 روپۍ دي او زما د لنډې د کاروبار د دې کې کمبل دي او داسې خصوصي سیزونه دوی لپاره وړي دي چې یاره کمبل شو بیډشیټ شو یا داسې نور غټ سیزونه چې ماته حساب کتاب معلومي او بس په دغه طریقه به دغه کوو دوی ته به انشاءالله چې ته میاشت بعد خپل دغه حساب به سره کوو دوی ته به خپل سیز میلاویږي تاسو کوم روزګار کوئ د څومره وخت نه په دې ځای باندې ستاسو دکان دی په شمشی خان کې تقریبا د دې 6-7 سال کېږي روزګار خو به ماشاءالله خی خپل بچان لم شپګو کاله دی چتلاندې حلاله روزي وګټله داسې دا ان شاء الله چې خدای گزاره کوي ان شاء الله هغه مسافرونه کم چې خپل بچان د رزق نه وي ونه را شو کوي داسې خو اندو سره کمی پیسې تاسو ته میلاو شو هغه خلکو په حق سال پاز لري یرا خدای دې مونږ لم دغه وسرا کی چې مونږ د یو بل سره دغه وکړو او دغه شانې مدد وکړو او خدای دې دغه جنت فردوس نصیب کی چې هغه داسې د کونډو سره ایتمانو سره بې وسو سره خپل درد او خپل دغه لري او هغه اخلاص کوي نو خدای دې ډیر جنتونه هغه لورکي امين امين ها قرمن دا پروگرام دی یتیم آواز تاسو کته د بچانو نوې ژوند زول ژوند د میر عالم رو سره هم ملاقات شو روزګار هم تاسو لیدو امید دی چې دی بل هفته کې به دغه بچان تر دې روزګار نه د دوی ماهانه چې کوم وظیفه ده کوم منافع ده هغه به ته هم را شروع شي د تاسو په مرسته او تاسو په تاون تر دې د میګه تاسو زموږ د اخلاص ویلفیر ارګنایزیشن د فیسبوک پیج نه لایک کړئ زموږ د فیسبوک پیج لایک کړئ زموږ د یوټیوب چینل سبسکرائب کړئ او بل آیکن پسې وای د نه علاوه تاسو موږ پالو کې په انستګرام چې در رسیږي هر اواز تاسو ته پوخ تاسو د پلی سٹور نه د اخلاص ویلفیر په نوم اپ هم ډاونلوډ کولای شئ الته هم زموږ پروګرامونه تاسو کتلای شئ خرمند یو ځل بیا تاسو هغه را لګیلی پیسې په یو داسې روزګار کې انویسټ شوې الحمدلله چې صدقه جاریه په تور دغه کپڑے چې اوس خرڅېږي میاش بعد بس تاسو دا یو یو ریال درهم دینار یا رنگای نه دومره منافع راځي چې د بچانو ته بل 7000 روپۍ 15000 روپۍ میلاویږي او په دې باندې واغوي خپل ژوند مخ په وړاندې بوزي دا غوي تعلیم دا غوي تربیت دا غوي خوراک سکاک رو جماعت او پېشمنی او د اختر ډیر زیاتی خوشاله
امید دے چې زمونږ استاد سو د پاره یو سبق جاریه عمل له الله دیو کې چې دا عمل زمونږ استاد سو ورځ د اخرت د نجات ذریعہ وګرځي پروگرام تاسو کم زی ډیر زیات خون واغې سو زمونږ سره کمنټ سیکشن کې خپل رائے لازم شریک کړئ پروگرام کې تاسو ته بهتره رائے وستلو د پاره سره ائیډیا وي تاسو راغه هم زنګ سره کمنټ سیکشن کې شریک کړئ خوشاله اوسئ آباد اوسئ د خپل ځان ډیر زیات خیال ساتئ کیمرامین عبید جان سره الیاس سهار الور کې اجازه دلی الله پامان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ